یاسین هلالي صاحب لورارد هغه سره خبرې کوم چې هغه راته سوې کوم ودان صاحب ستاسو ډیره مننه او ستاسو دې مقدمه او دې تعارف ډیره مننه کوم ودان الله دې اجر درک خیر اوسې سلام شي هلال صاحب دا خبرونه چې را جوړې ده او دلته خلکو د افغانانو پښتنو دې جوش او دې جذبې او دې ولولې ته ګورې سي احساس او زه ډیر خوشاله يم دا لومړی ځل دی چې افغانان راجمع کیږي او راغونډیږي او د اماراتو د یو سلوختما د استقلال او خپلواکۍ ورځ مانځي زمونږ د پر ډاډه مهمه په دې ده چې دلته ډیر افغانان اوسېږي په دې وطن کې ډیر خلک کارونه کوي بزنسونه لري په لاره کې پروت هیواد دی اسلامي هیواد دی زمونږ ورور هیواد دی کلتور سره شریک دی دا ډیر د خوشحالۍ ځای دی چې زمونږ کې داسې خلک پیدا کیږي او افغانان دا جرأت کوي دا همت کوي او د دوی سره د خوشحالۍ کې شریکیږي او د ورځې نمانځي دا ځانته د دوی خوشحالي نه ده بلکې زمونږ خوشحالي هم ده په دې هیواد د جوړېدو سره دلته ډیر افغانان راغلي دي د دونیم لکو درې لکو شاوخوا کې خلک دي چې کارونه کوي د خپل وطن ته پیسې لیږي که هغه پښتونخوا ته لیږي که په افغانستان کې د هغې سیمو اقتصادونو اقتصادیاتو سره دا ډیر مرسته کوي د دې ځینې دا کوم خلک چې دلته کارونه کوي بېرته بیا پیسې لیږي خپل کورونه سپورټ کوي نو دا خوشحالۍ ځای دی زه ډېر خوشحاله یم موږ د دې دپاره پخوا هم ډېرې زیاتې هڅې کړې وې او دا خدای چې افغانانو ته خدای پاک توفیق ورکړي چې د لومړي ځل دپاره داسې یو کار کوي چې دې خلکو ته وایي چې موږ سره ورونه یو موږ ته په ښه نظر تاسو وګورئ ځکه موږ ته هم تاسو ته په ښه نظر باندې ګورو او تاسو چې کوم ستاسو خوشحالیانې دي ستاسو ښې ورځې دي زموږ شریکې دي او موږ یې ډېره قدردانی کوو د متحده ایالاتو حکمرانان دي که شیخان دي که د دې حکومت دی دا په ټوله اسلامي دنیا کې او بیا په ټوله نړۍ کې د دې ډېر اثر دی نو څنګه د افغانستان د امن د عمل چیرې دی پکې خپل رول لوبولي چې څه خواست وته کړې دا خلک چې دي دا ډېر هوښیار خلک دي دوی خپلې ګټې پیژني په افغانستان کې چې هر قسم نظام راغلی دی که هر قسم خلک راغلی دوی د هغوی سره ځان ایڈجسٹ کړی دی خپلو ګټو سره ګرځي مثلا دوی لپاره دا ډېره مهمه ده چې دلته افغانان خوشحاله وي دلته افغانان په تکلیف کې نه وي او دلته افغانان او پښتانه هغوی دوی ته مشکل جوړ نه کړي لکه بل ملک راغلي خلک دي نو لکه د بل هر ملک کوشش کوي چې خپل استقرار او خپل ثبات وساتي دوی لپاره دا خلک هم په دې کوشش کې دي مثلا د طالبانو نظام راغلی هم دوی په اعتراف وکړه ځکه دوی پوهېده چې د افغانستان سره ډېر زیات ټریډ لري خلک زیرا ځي خلکو سره پاسپورټونه دي نو هغوی بس که موږ د نظام پر رسمیتونه پیژنو دوی خپلې ګټې پیژني موږ هم باید خپلې ګټې وپیژنو لکه دا نن چې کوم پروګرام جوړ شوی دی دا زموږ د ګټو د پیژندلو یو نمونه ده موږ باید د خلکو سره روابط ولرو هغه هم اقتصادي روابط هم کلتوري روابط د خلکو زموږ په هیواد کې یو مهم رول لوبولی شي په امنیت کې دوی په خپلو ګټو په دوربین کې موږ ته ګورو خدا به زموږ چالاکي او زموږ هوښیاري چې دوی نه څومره استفاده کوو چې زموږ په هم ځان ته په اقتصاد کې نه بلکې زموږ د هیواد په سکیورټي په امنیت کې هم دوی مهم رول لري او څه قسم دوی د یو کارونه وکړي چې هغه زموږ د ولس په ګټه باندې تمام شي هلال صاحب دا نه غونډه چې د افغانستان په لنډ ټوټه کې راته په افغانستان او د متحده عرب اماراتو په تعلقاتو څه تاثیر دا ول ځل دی موږ نه پوهېږو چې تعلقاتو باندې به څومره تاثیر وکړي لیکن موږ هیله لرو چې دا به زموږ په علاقاتو باندې ډېر تاثیر ولري موږ دلته سکول نه لرو د افغانانو موږ دلته ثقافتي مرکز نه لرو زمونږ سفارتونه په دې کې پرله پسې ناکام شوي دي موږ هیله لرو چې دا پروګرام چې اوس ولس جوړ کړی سفارت نه دی جوړ کړی حکومت نه دی جوړ کړی نو زمونږ دا ولسي روابط به قوي کړي او دوی سره به موږ وکړی شو چې دوی په دې قانع کړو چې یاره ځانته دلته بزنس کونسل نه دی پکار بلکې دلته یو کلچرل سنټر هم پکار دی کلچرل کونسل هم پکار دی دلته چې دی یو سکول هم پکار دی موږ ته یو نه بلکې ډېر درې لکه کسان یو او چې ټول پښتانه راوالي په لکونو لکونو خلک یو نیم ملیون خلک یو یعنی دا مطلب چې موږ ته لږ تر لږه یو لس سکولونه دوه سکولونه پکار دي یو نه موږ د یونیورسټي پکار ده دا زموږ بچي چې بهر ځي او پیسې مصرفوي دا موږ د پیسې مصرفو یا خلک واپس پاکستان ته ځي او یا افغانستان ته بیرته ځي نو هلته دا پیسې چې موږ مصرفو کورونو څخه د ماشومان او د ځوانان موږ نه لري اوسېږي او موږ په کنټرول نه لرو چې هلته هغې د ښه ملګرو سره ګرځي خرابو خلکو سره ګرځي هغې دپاره کې دلته یو یونیورسټي خو دا خو اوږدې خبرې دا خو ارمانونه دي هله دا ده چې ان شاء الله چې دغه پروګرامونه به زمونږ اړیکې سره لا قوي کی هم کلتوري اړیکې او هم به د خلکو نظر زمونږ په اړه بدل شي چې موږ ځان ته ډریوران نه یو ځان ته کولنګ او بلچنه وو د هغه تر څنګ هغه هم ډېر ښه کارونه دي په هغه موږ فخر کوو لیکن تر هغه تر څنګ ولې ډېر مثقف او تعلیم یافته خلک موږ لرو دلته موږ کوشش کوو چې سکولونه ولرو یونیورسيټي ولري ځان ته دلته نه چې د خښتې د پاسه موږ دلته خښتې کړو بلکې موږ غواړو چې دلته د خلکو بچو ته سبقونه ووایو او موږ لکه سید جمال الدین افغان چې د افغانستان نه لاړو او نور دنیا ته د ازادۍ چلو خود نور دنیا ته دا وښودل چې څه قسم راپاسیږي او د ښکېلګرو خلاف سرلړې ولسوسي داسې هم موږ هم د خپل وطن سفیرانو دلته راغلي او د خلکو ته وایو چې موږ چې د خلک یو
او دغه پروګرامونه تاسو سره په خوشاله یو کې موږ زکه شر ځنګ شریک وو چې موږ اختیار زموږ سوچونه غټ دي صرف افغاني سوچ نه بلکې بین المللي او نړیوال سوچ دی موږ سره موږ ټول انسانانو ته په یو نظر ګورو او هم غواړو چې د ټول دنیا سیال اوسو نو زه هیله لرم چې ان شاء الله دا چې غونډې به زموږ کلتوري اقتصادي سیاسي او نور هر ډول ورورولي او اړیکې سره لا کلکې کړي ما هم په دېرش کال مسافرای کې په متحده عرب اماراتو کې نه داسې غونډه لیدلې نه یو کوم مې نه دی لیدلې چې د دې آزادۍ او د استقلال راځي په دې توګه مانځلې کنه چې افغانان مانځي ډېره مننه تاسو کور مو ودان مهرباني کور مو ودان صاحب ډېره مننه ستلم شي اسدالله رو ستلم شي زار صاحب ډېره مننه استاد داود نه دغه ټایم نه چې تاسو